الله جل جلاله ما او تا ته جبر کړی دا چې دا جبر دا الله جل شانه د طرف نه یو عظیم نعمت دی ما او تا سره. دا سه نعمت د عزتمن درونو چې د دینه بل غټ نعمت نشته دی. د دې نعمت هغه وخت انسان ته پته لګي چې کله د انسان نه دا نعمت لاړ شي. دا سړي خلک د عزتمن درونو چې د هغوی د جبه کې د خبرو کولو صلاحیت نشته دی. د هغوی په ورونو کې ډیر زیات جذبات پراته وي، ډیر زیات خیالات پراته وي، لیکن هغوی په جبه باندې د هغې اقرار نشي کولی. د خپل زړه اظهار ما بالضمیر هغه په اسانۍ سره نشي کولی. نو هغه خلکو ته د دې نعمت هغه پته لګي چې دا څومره لوی نعمت دی جبه. دا جبه د انسان دپاره د جنت د تلو سبب هم ګرځي، د جهنم د تلو سبب هم ګرځي. که چېرته انسان دا جبه صحیح استعمال کی، د دین په کارونو کې استعمال کی، نو یقینا دا د جنت د تلو سبب ګرځي، او که غلطه استعمال کی دا د جهنم د تلو سبب ګرځي. مثلا عزتمن درونو یو انسان دی، هغه په دې جواب باندې کلمه د شهادت وایي. هغه انسان چې ټول عمر په کفر شرک کې تیر کړی دی، آخري وخت کې د په جواب باندې کلمه د شهادت وایي، نو دا انسان د جنت مستحق وګرځیدو. بل انسان د ټول عمر د الله جل شانه په اطاعت کې تیر کړی دی، ټول عمر د اسلام په دایره کې تیر کړی دی، د اسلام د حدود خیال ساتلی دی. آخر وخت کې د په خپل جبه باندې کفر الفاظ راوړي، د دایره اسلام نه خارج شو. نو عزتمن درونو دا جبه دا زمون او تاسو سره د الله جل شانه د طرف نه یو عظیم نعمت دی. د چا چې جبه شته دی، لیکن د هغې نه هغه د خبرو صلاحیت اخیستی دی، یا داسې څه قسم بیماري پې لګېدلې ده، او د خوراک سکاک هغه ذایقې فن من ورته نه معلومیږي، دغه انسان ته پته لګي. بیا دا خو عزتمن درونو ما صرف یو څو دغه بیان کړل. نور زمونږ او ستاسو د زندګۍ دا هر لمحه او د بدن هر حصه دا د الله جل شانه امانت دی. دا خودکشي ولې الله جل شانه حرام کړې ده؟ ځکه عزتمن درونو چې کله د الله جل شانه په دې عظیم نعمت کې دا ناقدردانی وشي او دا په نور کارونو کې صرف شي، نو دا چې کوم دی خودکشي دی وجه نه حرام شوی ده. که چېرته دا بدن زمونږ او ستاسو په خپل اختیار کې وي چې موږ څه کولی هغه مختلف، نو بیا به چې کوم دی دا خودکشي حرام نه وي. لیکن دا بدن چې کوم دی دا زما او تا سره د الله جل شانه د طرف نه یو امانت دی، ځکه دا خودکشي هم حرام شوی ده. مثلا دا زما سره یو کتاب دی، دا زما په خپل ملکیت کې دی، که زه چاته ورکول غواړم ورکولی شم. لیکن که زه اوس چاته ووایم چې ما قتل کا، زه اوس چې کوم اسلام پیپر ولیکمه، دستخط ورته پې وکمه، په هغې باندې مهر ولګي، بیا هم دغه انسان ما نشي قتلولی، دغه ته بیا هم شریعت دا اجازت نه ورکوي، ځکه زما بدن په خپل اختیار کې نه دی، دا زما سره د الله جل شانه د طرف نه یو امانت دی. نو عزتمن درونو امانت کې ډېر څیزونه داخل دي. بیا د انسان له پکار دی چې د بدن هر حصه دا د الله جل شانه امانت وګڼي، په دې کې تصرف رانه وړي، دا د الله جل شانه په دین کې چې کوم دی استعمال کی، دا خپل بدن د دین نه هټ کر استعمال نه کی.